السلام علیکم پخیر اغلی خیبر سحر فرائیڈے سپیشل کې درته هم پخیر اغلی ساسی انرجی او ما غشن برقرار ده پخیر اغلی ګډه نن خو ګډه ښکاری ګډه هغه نن باجی نشته نن باجی نه دا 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 جنکه چې فراک واچي اسی ګډه غانی ګډه غانی ګډه ته قسم فراک چي کنه ها دا فراک چې واچي اسی ګډه غانی ګډه غانی دا صحیح خبره ده کنه بالکل عمر هم کم ښکاری طبیعت به له خیر سره بالکل خبره بنو کې ګوره خدا خبره بره کومه مخه مخره د جانزیب لاله وې تل را دی خواشه جب لګ را دی خواشه اسی کوکو لګې نن ماشاالله دی پینکی او زه پینکی کوکو دروس زر موږ دواړو اچولې خو زم دا شرط نه هغه بل شړو دیزل بد ز ما سره بے وفایي کو بے وفا انسان تر بوله څنګه لکه زما سره وایټ کلر شته دی سپین بلوار پروگرام کې به سپینا چوم کړ بلوار پروگرام کې به داسې نه چې ترا سره سیالي وکي ولا رښتیا دی جامو کې دا ډیره کموم راخکاری وا دې کموم راخکاری نن نه پس به زفرا کو نه چوم ها ته زه مونږ باجی ها بالکل دا خبره صحیح ده لکه اند کې سنا صد وی همیشه وای باجی انزر ونه دا او پدې باندې ډیر زیات خوشاله چې مونږ سره پروگرام کې نام ډیره غټه خبره ده زستا سمه کومره احترام ورلرو دته بار ډیره شرف لکه سړې چې خپلې انټی لری ها زما یو بابو دا زوغه ته داسې په احترام ګورم لکه دې ته چې ګورم بابو جی څنګه ګوره کله باجی بچي الحمدلله تاسو څنګه زه خې بالکل ټیک ټاک یم زه خو وس وس دا تربورولی کې مونږ یو بل سره غبم لګو خو خبره داسې چې ازمه کې کار دی وسه پوري ونه او دا شی برات غم جوړ نیمه حصہ ماتم نیمه حصہ تا دا نیمه حصہ وی تعلم در گزا مړان ته ډیر بل دا دا نیمه حصہ می تعلم در گزا اوس څه کې ستا سو بس نور خونه د پکار کنه نیم بده و نیم بزه واخلم خبره ختم بس صحیح شو خبره دادا خبره دار چې اور غوډی دې مریشتیا غانو را خوشو وې موږ دواړه ګرار ګذر کې خبره سره شیر کوم نن سبا په خبر کې او په خاصه ګو برو پاکستان کې خو خیبر پختونخوا کې ډنګي ډیره زیاته شوې ده جی زما او د ډنګي او موږ ته پته نه و او په ډنګي ګرځي دورا ګرځي ما شي سم دا څه خوړلی وو ما دا ما شي اوس میا چی چرته خوړلی وای افیس زګاډي کې کی نه سما او دل تر د کی نه سو وې خوړم ما دا سوچت کولړه مې کو کنه ډیر غټو ما ویل یار دا څه شی وو اول مې سوچ کول دا چی دی مایل جوړه هغه دی هغه دغه سل سل خپي نه زنزا ملګر زنزا خوغه ډنګي ورج بیا په سبارا د پتو لګی دا زپ کې مړ ما په ورز شو سبا پته مته نه لګی دلې زخپلم لیدون کو تلم رات لمه په کې دلتم خپل دری نیوز ما په ورز شي کولی دری نیوز می کول بس کله کله برامانی ته براله خو یو خبره ده الله دې مسلمان وساتي ته به چې د ډېر بد ته بد سردردي چې دا د ټولو نزیاته سردردي ده او سار چې را پاتېږي دا ناراستي ناراستي او دا زو بالکل سار سره نشي راځي او دا لري مستاس خوبونه سیوا شي وې دي خوبونه سیوای دي کې یو بل خبر زده تاو غما چې څنګه خو تیار شي لکه چې څنګه ما خام مانګو نه وي بس دردونه بدې شروع شي دردونه او تبا دردونه او تبا هغه په بیا چرته هسپتال تم نشي تللی چې څوک دورات خو په بیا څه ناس چلو یو خبره ده چې موږ د ای وی ټی خیبر سره دومره مینه لرو چې په دې مریضته کې موتاده پروګرامونه ورکړي په 13 وار خبرونه کې ګوره خو صحیح مریضان وای طبيعت بيخي خراب وو شو کې اندر زیات دي شو کې اندر دې ته ویلې شي مینا مینا ناګي ګرانو ګذر ګن زما ډېر خوګ رور زما ډېر خوګ مرګره دا برډه دا جی هپی برډه ټو یو جی زما خستر اور زما واوا کو کور اور مختار حامد راجا صاحب داغي برډه دا هپی برډه ټو یو دا خو په او کې کراوړې یار هپی برډه زما خو مرګره دې فرند خو انګريزي کې هپي برثډي ټو يو الله تعالی دې وکړي چې دا نوې کال تاسو ډېر کامیاب او ډېر خوشحالي اني راو او بالکل جی الله تبارک وتعالى په ذات باندې مې یقین دی او دا الله تبارک وتعالى په کرشمو باندې مې یقین دی الله دې روغ جوړ کړه زما رو زما دوستا لو يو
او خا وس زمون گس لاست یو سڑے ناستے چھ 10 10 گئی یخنی کی کتنگ ایجاد د د د کی دی خبر دی چلا نہ نہ د د د وڑے کیسے چل دے تو سو ڈنگی خبر ہے کولا مومو یری دو مومو د ڈنگی خبر د ٹنگ خبر ہم نہ کو جتر ازن را ٹنگ کو نور الماس اورکزئی ویل ڈن ویلکم خیر دی خواته چې راښو څنګه چللې زما خوا کې مې ناشتي او کتاب شو ناشتي په دې کتاب شو کې ټول مغز ور دن کړی دی هغه ورته زکه چې زما زړګې خدای لغمان کې نو ما ورته چې د لغمانه سرو کې به ما ته اورې نن چې څنګه مې نو بس پاره کې ور ډوب دی سړې نو ما سره چې خوا کې ناشته خولې او غزل بول سوري لسندر غاړې دی عزت گل استاد عزت گل استاد خوشاله اوسئ اوبرنګ صاحب تاسونه ډیره ډیره مننه د زکی صاحب دغه بیبی نه ډیره ډیره مننه باجی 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 ورته وایم بس زرا زور تک باجی نشم لاړه بډیا کیږي خو ماشاءالله ډیره وړکۍ ده کنه دا د ټي وي خلم د شي کوم رخکاری دا پینو پېګي دا مو زکی ګوره 50 50 کیو والکا والکا د سال ته زما د کیږي کینه مال مو سکی یا جذبات کې بیا 50 50 ځان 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 دا وایا مش پکې ول راکا مو واړه واړو چې دې پروګرام نه مم لیدو مش پکې مراکا ز پکې نه ما بس وسو ولې شو ګران کتن دې سپتاش ته ز یو خبره درخکار شرما چې دا چې کم انسان دی مونږ ورته انسان وایو خپه پینې مطلب څه دی مطلب مطلب دا چې دې خوده دا عمر دی دا امان الله خان دا وخت دی کنه نو کتونکو دا سړی چې زما ډیر په خوانې ملګری دی دا چې ځان ار څومره وړو کې وړو کې کوي هتا ما چې واده کوم مشوره مې دنه غستې وا ما ولین مالې را دي چې د زکی دا واده کوم واده نه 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 ماول واده مې کوي ځوانې وخت مال چې ردا واده چې دا مال څه وي وې چې وړه ټیټه خزه وګوره مال ولي وې مشران وې چې غم وړو کې اخی دا خبره وشتي انا نو ستاسو ورته بیا دا کمزور لکه زیات کمزور نه کمزور نه مطلب چې زر بوډا کیږي نه نه دا منه لري خبره او دغه خبره دا خزو خصم نمرې بس تغفر الله ټیک کوئی نه تر نه سام پیپر لیکل تیار ته وګوره کنه کلی کې به سل اعلانونه کیږي نه رښتیا ما دا یو کم سل یو کم سل اعلانونه به اجي سیم عبدل غبار سے میرے دسی ولی نوی چی فلانی زر ننش بگ بجی جی ننش بگ بجی جی شمس الدین ولی کرمی کریم الدین میرے روز اپور رشتے ہم دا او سل کال پس بچرتے یو خزا بوئی دا زمونگا دی د دخل کو نیاگانی جی بیا ہیرہ سی خبر کو مدگا چاچ دو ودونی کنا مونږ زه پورې دي سینې دی اورېدلې چې یاره پلانې ماما مړ شو دوه خزې دي پاتې شوې زګه د پلان او دا نور چی کنه دا یو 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 خزه او خاون چی پلانې ماما مړ شي نه خزې به هم پینځل لس کال ژوندې ګرځي مړ ژوندې کوي خو چې دا چا دوی دا دوه خزو خاون دا ضرورت څنګه چلې زول دا جنازې له څه خبر د پلانې ماما مشره خزه مړه ده ته ډېر مونږ چالهګا غنمري دا دا غدی د زین نو باسا خا مونږه چې کدا سګرارو کتونکو ویلو چې ام اچیر به مونږ له خوراک به تیاری خلا نه ولې چې مخامخ را د بصیر ولاړ دي او بصیر چې ولاړ نو بصیر خاصم پاکي کوي او او بالکل دی د منګل پورس پیدا شه او باغ ورز باندې وخوینه په منګل نه او چار شنبه پورس چې څوک پیدا دي ته وګوره چینجی چینجی وایي دا سیمم د منګه ته دا یو د پوسټ دی جوبې فورس دی او جان سیم لالا ته په کوم ورځ پیدا وی فرایډي دین د جمعې الګي جمعه ګل دام دی جمعه ګل دام دی او ته بصیرا ته منګل ګولې بچي یو خبره وکم قسم کوم مسله دا ده چې دا برډه او دا شینه خوس را هوا ته په خو نو زکه منګه دا شی
یو کورس نه بچی بل تلاړو یا بدی سکول نه بچی بل یو تلاړو ال ته بل بر ډې ونی و کال کې ملس دانی بر ډې نیم کولی مطلب هغه ایگزیکټ ډیټ هم نه و پتا الماس بھائی نشتره بچی به دل خود تر پلان به بچی کی پیدا وي یالا خود یو خطر وخت پس نو ول تعالی نه ول تر ته وي دوی نه پويګه مخو صدر خان صدر خان چې بچا وې دا پیدا دل لاس جیب تک د می تر بورا د می تر خپل کار کا تر بلو تر بلو پاری خبره کی تر ارے تو زیر زیر ارے تو وہ تو سیریس کا ہوا می مکہ نہیں جنگونه ختم عزم تا دی خیال او عزم تا سترګې می پټي پټي کیږي خوب راځي او لازم عزم اصل کې هم مخته خو دی کنه الماس بھائی جوړوره هم مخته خو دی په نوٹس باندې شوگیرا بھائی کا نا گراؤنڈ کے دن کو یہ ضربیات اور سب ہر کلی دادا رضیا جی اور دو دن زکی رحمان مڑا بس پری دے اے ولی ولی پری دے مڑے وتا ہو بلخ لو لے دے یارا دس از محمدی گل اوبرنگ انگریزی دس از محمدی گل اوبرنگ یس آئی کین سپیک انگلش نو بڑا قسم کین بیا ہم کار دی کلاسز واخلو کلاسز پکلاسز اپ کین کین کم ان کم ان خالی برنگ فیس دا فیس خبره مخ خوانه شم بس دا چنجی نه چې ما سره انګریزی زده کوي زما انګریزی چې د خپل انګریزانو له ورزي نازم داس جل دے دا لغمان یار میں انتظار کی ډیر زیات اها نازم چې دا لغمانی هغه سرو کې بو وایو کنا شروع کو صحیح شو څنګه تاسو خو خا خا یی چې په ما سٹارټ مل چې د اوبرنګ سیم سره ما مشورو ها وو مشوره دا یو خپل کلام زه صحیح شو بیا الماس سیم ته ورزو جی راځي سرو کې بیا زای زای صحیح شو صحیح شو اغه نه پوسټ بیا ما چیر لور جو ته تیاری کوه ما چیر اغه لا تیاری اسه دا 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 لایو وی کنه نو نو د دې خپل یو خوان دی اها دا سی خوان جی بالکل بالکل د نه اجازه غوړ دی ګورو دی واه ډیر ښه یار خوشاله اوسه خوشاله اوسه تاسو عزت کوي تاسو واه خو خپل دې خبره دار باجی چې دا سړی چې ډیر خوانه سندرغاړې دی خص سندرغاړې دا خپل هم خوانه دی سینې وړو کې لک نه دی ښکاری نه او ښکاری خو نه خو आवाज د انداز نه معلومیږي چې هغه आवाज چې د سړي کمر مر الکان سره ځکه نه مخه ما خابه زین لګم تاسو لګوي ته کمر وې هغه خپل اول چې د 50 دی دوی دی یا دی ځان دا چې پراکټس دا دا ما شوم ګوري موږ سره په پروګرام کې دا ما شوم ګوري ګوره ایس به مو ته وای یا چې دی جلکای څو ویل دی جلکی ویل چې د سی د وړو وړو ما شومان سره لکه دا دا چې دی وې دا غریب خو دومره عمر کې رايستلې دی د کوره دا باید اسکول کې مت باید نه چولې ته کور کې ساتلې وې ګاړې دی ونه وې دومره کوم نو ماشوم چاره استلې ته څنګه خبر هاي نو هغه ویل کړه ها که اوس یقین هم نشته چې زدا خبره کولای شي الماس بھائی زیور ته کور نه راوستې وې چا یاره نن سهار خو راوستم نن نن سهار خو مجبوري وکړم او په زور راوستې کنه یاره په زور وته مثلا زور وته په زور ماشاءالله واده دې کړه الماس بھائی یاره کړه خو مې دې خو څنګه وای ته خو ډیر پیمان نه دی نه یاره کړه خو مې دې خو خوان ما نه نشته خو څه وایم چې دا زمونږ احمد شیرور هم انتظار کوي کنه ما نه او بالکل احمد شیرور طرف ته خو د دې ایکسپریشن تا ونه کته انجوای کا واده خو مې کړه دې خو لا ډیر پیزیار پیمان نه ما ګرار ګرون کو راځي چې ام چیر لور شو چې پښې مې ورته ویلې چې هر مات دات سل کې چې څه ډېر زیات نادر شی براته په شوي چې اوس ګور چې څه کوي ولې یار نو بس دې احمد شیر سری به وګور یار چې هغه څه ته بالکل احمد شیر رور څه په خوي څه جوړوي نن ملمنو ته ډېر مهرباني
او ماشاءالله اس یوزوال پروگرام ډیر یاد خوله او ډیر مزیدار دی جی مننه تاسو السلام علیکم پخیر اغلی خپل ټولو مینوالو ته پخیر اغلی و مجی زمونږه سیګمنٹ دی جی اجینو موټو زمونږه مرستيال دی دغه مختلف پروډکټ چې پاره کې کریسپی فرای چې دینو یو بهترین کوټینګ مسالیدار کوټینګ داده او پدې کې تاسو مختلف قسم چکن د دینه خفرای جوړول شي کریسپی چکن چې دینو هغه جوړول شي فرایز دینه خمزیدار جوړول شي نور سبزیان تاسو پدې کې خطري کې فرای کول شي او کرنچي هغه کوټینګ نه خوند غستل شي ټول هر څه پدې کې موجود دي صرف 75 روپے دی جی بهغینه علاوه مساکو زمونږ سره چینو هغه زمونږ مرستيال دی دا د دویم د زمونږ پروډکټ او چکن فلیور مساله دی جی دا او دې کې ډیر زیات خوند چینو هغه موجود دی جی دینه علاوه جی زما سره د مونږ دریم چې کوم پروډکټ آغا بزم او دا کسٹرد دی چې پاهي کې مختلف قسم فلیورز دی پاهي کې سٹرابري دی پاهي کې چاکلیټ دی او پاهي کې ونیلا دی کسٹرد چې نو آغا بالکل تیاری تاسو په پیو کې چې نو هلکې او هینا پس بیا مزیدار غونډې د دینه خوند چې نو آغا غستل شي نن یو مزیدار سبزی چې کوم د چکن سره مونږ جوړو او آغا چې نو چکن سبزی دی جی او آغا مسیل مخمسالدار او خا خوندور چرینو هغه د غې د فارم ته پکار سي پیاز را ته پکار دي تقریبا س دوا واړه پیاز او د غې نه پس مونږ ته پکار دي جی سبزیانو کې د تاسو خوخي والے سبزیان چې کوم د تاسو خوخي په کې شملا مرچ چولې شي په هې کې تاسو جی چولې شي جی بینګن چولې شي په هې کې الو چولې شي په هې کې ګوپی چولې شي چې څه د تاسو خوخوي هغه په هې کې شامل کې او د غې نه بیا تاسو خوند واخلې او یقینا تاسو ته بخښ دینو هغه بوم لګي خاماسو کو جی چې ما پیاز پدې کې شامل کو او پیاز شامل اول سره زه پدې کې صرف او صرف د یو د وګي چې کوم هغه پلې دې هغه شامل کما او هغه سره به د دې خوند مزیدار او خچ دینو نور بوم خچ دینو هغه شي ډیفینیټلی چې کوم چکن زما سره موجود دی او کنی تاسو سره صرف سبزیانی دي نو په هغه کې تاسو سکول شي جی چې تاسو بیا مساکو چې کوم زمونږه مرستيال دی او د دې هغه مساله د دې چکن فلیور کې نو هغه پدې کې تاسو شاملول شي او دغه نه خوند غستل شي دا جی پدې کې ما سب ګوجی چې وګمې پکې شامل کا دین پس پس سکو مجی چې زما سره کم مزیدار بینګن دی هغه پدې کې کټینګ چي نو وبشي او کټینګ کولو نه پس دا وګوره چې کیوب کې د دې کټینګ چي نو هغه بکو او دې سره به خم مزیدار سالن چي نو هغه جوړيږي چکن چي نو هغه تاسو پدې کې گریل چکن د تاسو الریډي موجود چې کمې هغه چولې شي یا بیا تاسو سره چې کم نور چکن دې هغه چولې شي ریشېدار دې بوټي والے دې هغه دې خو بونلس لکه زیات مزیدار دې پدې کې نو لہذا بونلس پکې واچې نو هغه بخې تقریبا س دو ټماټر یا درې ټماټر هغه چي نو هغه بومنګ پدې کې شاملو او دا وګوره چې کلا دا ټماټر مونږ پدې کې لکه دې سټیج باندې چې پدې کې مونګلا دغه نه دي شامل کړي مثالې مو پکې نورې نه دي چولې اغه پدې دوران کې به مونږ پدې کې ټماټر چي نو اغه اډ کو پیاز به ډېر زیات مونږ سره کوونه لکه اغه دا سی کنه چې مونږ پدې کې دا سو کو جی چې پیاز همیشه لکه پخپلو تلکاریانو کې اغه براون کو او بیا پدې کې شاملو نو اغه سنل بلکې دې کې بس هلکا غوندي اغه سوته کول او بیا دې نه پس په هې کې دا اچول تو ټماټر ما چې څنګه تاسو وې چې درې واړه دانې مونږ پدې کې شامل کې او بیا د دې نه پس دا به خطرې کې سره مونږ پدې کې مکس کو ها مسالو کې چونکې ما ته پدې کې اچول د سو ما ته پدې کې اچول د جی مساکو چې کوم د ریل چکن فلیور دی او مساکو چې نن دستا سو هر خوراک چې نو د اغي لذت چې نو اغه سیوا کوي نو لہذا زب پدې کې مساکو چې نو اغه اٹ کوما او مساکو تاسو خپل مرضی لکه چې تاسو په مقدار کې پدې کې سمره اچھا وې دا وګوره ما پدې کې چې نو دا شامل کا او ډیر مزیدار او خو خوند چې نو اغه د دې راځي دینه پس پس پدې کې شاملو ما یو چمچ چې نو اغه د تلکاره چې کوم مساله دا اغه او دا بچ دینو لپونه مونږ پدې کې فرای کو مسالیدار ٹھیک شو د دې نه پس پس زه کوم چې پدې کې بللې کې شاندي وبا یک کم چې دا چکن سوري دا ټماټر چې دینو هغه پدې کې پاخشي بل طرف ته زما سره دا چکن یو غټ پیس چې کم زه پدې کې دا به پروپر طریقے سره پدې کې پخوم او دا به پدې کې مسالیدار غونې چې دینو هغه به جوړوم شي او دا به پخوم شي دغه سره سره چې دینو سبا کېږي چې الریډي پدې باندې چې کوم مسالې او سپایسز ما لګولي چې هغه سره دا پخ شي ٹھیک شو جی دا به پدې کې لکه ټایم د لپاره پخو زه به دې لپاره چې نو سبزیانې زما سره چې کوم لکه بینګنو هغه او بیا دغه نه علاوه
شملہ مرچ دا ټول سزونه به په یو ځای تاسو په دې کې بس واچوئ او بیا به تاسو دا څه ټایم دپاره چې دی نو هغه به هیر کړئ مطلب څه ټایم دپاره داسې چې تاسو ته لکه لګېږي چې تاسو دغه جوړوئ دا کمې سبزیانې جوړوئ نو دا لکه په دې کې نور مزید تاسو ته کمه سبزی ایډ کول ده هغه د ستاسو خپله خوښه ده او که فرض کا یا ساتئ چې بینګن لکه دا نن سبا کم واړه بینګن راغلي هغه ډېر زیات مزیدار او ښه چې دی نو هغه دي ښه شملا مرچ چونکې مونږ ته په دې کې ایډ کول ده او د هغې سره سره چې دی نو دا که مونږ اینډ کې ایډ کړو نو څه مسله نشته خو اوس که اوس یې ایډ کوو نو لکه هغې دپاره ښه دا ده چې مونږ دا اوس ایډ کړو په دې دوران کې چې دا په دې کې پراپر طریقې سره پوخ شي نو هغې نه پس تاسو دا راوباسئ او بس بیا د دې نه سبزیانو نه خوند چې دی نو هغه اخیستلی شي خو هغه کله چې کله ستاسو پراپر طریقې سره ستاسو سبزیانې ټولې پخېږي نو دا په دې کې ما شملا مرچ دی نو هغه مې ایډ کړلو او بیا د دې سره سره چې دی نو سور شملا مرچ دی نو هغه به هم پکې کې زه یو ایډ کوم د دې سوروالي رنګ دپاره او د دې خپل مزیدار خوند دپاره لکه د دې خپل یو خوند دی که نه لکه په دې کې څه شک نشته چې شملا مرچ یو بهترین ذائقه چې دی نو هغه دې ته ورکوي او دا ښه چې دی نو هغه هم لګي ها شما په دې کې شملا مرچ دی نو هغه مې ایډ کړلو او ورسره چې دی نو تاسو خپلې مرضۍ سره په دې کې مختلف قسم الوګان اچولی شئ تاسو په دې کې مختلف سبزیانې چې دی نو هغه ایډ کولی شئ چې کومې د ستاسو خوښې چې دی نو هغه دي تاسو وګورئ د دې رنګ ماشاءالله څومره ښکلی او څومره مزیدار دی لږ ټایم به دې ته ورکوو چې دا پراپر طریقې سره پوخ شي هغې نه پس په زه تاسو دا خایمه جي چې دا وګورئ دا تیار شو او دا مونږ اوس ستاسو په وړاندې چې دی نو هغه څه کوجي چې زه ستاسو په وړاندې دی ډکن زه داسې کلاو کم کنه دا به تیار جی ماشاء اللہ دا وګورئ چې سبزی پراپر طریقے سره پدې کې پخا شولا او اوس چې هغه بینګن خپل اوبر را پریښو دی چکن خپل اوبر را پریښو دی او ورسره ورسره چې دی نو شملا مرچ خپل ښایسته رنگونه چې دی نو هغه پدې کې واچو چکن هم پراپر طریقے سره پدې کې هغه ویل ډن والا چکن چې دی نو هغه شو او اوس پدې سټیج باندې دا مونږ کراو باسو او بیا هغې نه پس چې دی نو دا خورو نو خوړلی شو ښه د مزې سره د سبزیانو رنګ چې دی نو هغه بالکل مونږ خراب نه کړلو په هغې کې هماغسې چې هغه د دې تیل برن راو کنه دې مطلب دا چې دا بالکل کمپلیټلی ډن دی نو چولا چې دی نو هغه به زکمه بنده او په دې سټیج باندې په دې طریقه په آرام سره زما سره چې کوم هغه ګریل چکن دی نو هغه په باندې بره راغو او دا سبزیانې چې دی نو هغه په دې کې مونږ داسې شاملې کې لږه شان دې که فرض که تاسو غواړئ نو په دې لږه شان دې دنیا چولی شئ کین دوره چې دی نو هغه نشته دومره ښه رنګونه دي دې ماشاء الله ډېر زیات ښه چې دی نو هغه لګي او ستاسو ډېره مننه جی چې تاسو پروګرام چې دی نو هغه وکتلو او زمونږ څومره مینه والی دی هغه هم کتون کوم ډېره مننه او پروګرام به مخکې تاسو بوځئ زما طرف نه تاسو نه دومره نه یم چې ایمان بغواړم پلار راغلی و دلته پیښور لا او چې دی ځینې ځان سره سیوان را وړي او دله یو ورک نیم دو خوړو نیم جانان لوي وړو نو هغه به خرڅه وخت هغې وخت کې ګوره یو به یا به یې نه وه مشکڼې به دې تاوی وي که نه هغه یې نه به ګفټ کې ورکول کېدله هغه به جینۍ ګفټ ورکوم نسوارو ډبې خو به هلک سره وو جینۍ به ګفټ کې دا یې نه ورکوله نو دا به ډېر یو غټ څه وو او رومال به وو رومال به وو بس خدای د جنان مو ته راکې نو عزت گلا تخل جانان لڈمبی گفٹ سے ور کڑ تحفہ یار ملا کا میں یادی زکی سے داس دوړه داس کوم کلو باندې اوري داس سور کړی دي زګل دا چې بډومبیا تو فچا نه ایریږي
بس ذہن میں کار نہ کیوں دا سے ڈیر مو مو کی راغری دا محمدی گل یا ہو بدل تے یاد کرے اللہ تم یاد خیر زکی رحمان تا سور کڑی پتہ چلی اگے وی دا سے ڈیر مو کی راغری زدر نہ دے یو جان انت پوس کو مت کی سے خرابی گی نورا تا اس تا زڑوں بھی گفٹ ور کڑا ما ور پرفیوم پرفیوم او تا زدر لشتے لشتے ویو ماں چھ مخ کیا کہ خبر ہو کڑم دغه چھ خبر ہو دس کارو چھ زوم پلار منی راوڑی وی اگے اس پہ لکی سے لے اگے یو دانے میں واغس نیما میں اوخڑا بس دی وقت کرا جانان را یا چھ مال دانی ما غیلا وڑم ہو ور دل دانی جانان سس بور خلق دی یرا مانا نو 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 خدا دغه زمانے کی دا شیا نو کال نو بل شیا نو د گدر یارا نو ما خو ما خو ور لو گئی ور کڑی وا اسیزان ماڈرن خیغی وقت ولی چاله دی پټا کړه زغه پیسی چرتا وی او گئی زلانم بازار دا اندر شیر کله کی خرچیږي یورو را جی سر 2 روپے م منګل پلار را کولی دا هفته 2 روپے به وګی کی دا وا دی ورې دا پاغي وخت کی په انی باندې یو سکرین کی دا نه نو هغه څه کونجا او 2 روپے به وګی کی دا ها نو بس هغه وخت دا 1 روپے خرچه دی کړی ها خو تباہی کړی مجنون مجنون ته خو صحیح ورې مجنون دا سه مجنون خو ګران کوتون کوتل مجنون نه راځي زمګه مجنون نه واشکان ډیر زیات او دلته ناست اول چکم دے چٹر پلین نہ مت میسج کڑے دے اسامہ غوی دای دای کشر روڈ دے دا گوری جی پچونے شانتی ماشاءاللہ دا گوری میں خدا پتی پتی ماشاءاللہ دل دی اللہ دے اج کچو چو اج کچو چو دای او اج کچو چو اج کچو چو دا دی غبیل نو دے مشر روڈ دے چ چاسر پتی پتی دے اج کچو چو دے پتی پتی پکے لاس جی ور ور پتی پتی چار سڑی پتی پتی خلق نہ بڑا اج کچو چو اڑکی لو یا خوبلا مومل پکچر دے مومل مومل پکچر دے جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ نکمل الوی کی او دا وری ماشاءاللہ دا تصویر سمرا کو کو لگی ٹیلیفون دے بالکل دا یہ تصویر والا ٹیلیفون والا ہیلو السلام علیکم السلام علیکم پاکستان وعلیکم السلام بخیر راغی مسرت خور سنگے طبیعت م سنگے دے الحمدللہ ٹھیک ٹھاک زکیر اور ملک صاحب مہمان Thank you so much. مسرت خور مسرت خور جان لدی السلام علیکم پاکستان ویل افغانستان دی ونه ویلو کچی کچی وی وی تاسو به مان هغه کیږي چې هر وخت دغه یو الفاظ هر وخت کوي ها کر هر وخت دی ویل چې پاکستان السلام علیکم پاکستان افغانستان دا ویا ما نه ونه ویلو نه صرف پاکستان ویلو نه وی وی ویلو ورور کون نه ما وامه السلام علیکم پاکستان السلام علیکم افغانستان زندہ باد الله دې خوشاله لره ژوندې وسی مسرت خور الله دې کامیاب لره ژوندې وسی ډیر زیات مننه زګر د ما سره خوا کې چې دې دا تربور ناشته کنه مجال ته سلام مال را نشي دا خو زما د دې خو سره یاره دې مان دومره جیلس ته کنه دې او سپیشل جستا سو کول راشي کنه نو په دې مان خو سم وره لګي هغه ته پتا چې زکی فیوریټ دې اصل کې ما چې کال ملاو نشي نو زو کله بلوچ صاحب ته موبایل بل کوم کله تاسو زین چې ما زروست زلي خبره نه وشو او بالکل بالکل ما ته اچ ما باندې افتانه تیری خب موږ خو ګرانه ګرانه خو په دې رزي ولې ګرانه خوند پچانی گرانی بالکل خبر ادا بس هغه خبر اوی چې از یو پروین شاه کر ولا غاز چې تاسو چې بیبی یو وړو کې د یو ستر د ایج ولا خبره کوي دومره صفین ما پیش کوي ویل چې هغه چې خطا وار سمجه کی دنیا تجھے اب اتنی زیاده صفائی نه دی خور دا
دی افتی او برنگ نه رشوه دی مسر خبره خواسی بیوٹیفل لاگی لگے رضیا ولا سوٹ ډیر خوستا کلا رضیا سوٹ ډیر خوستا نن بگی نن بگی ډیر ماشو ډیر پچونه ټیڈی ټیڈی خکاری پگی کنا ماشو ماشو نه خکاری ماشو خکاری ایج بلا خبره زکه مدر تو بچا دعا مهمان تا السلام علیکم بس موږ تاسو په انتظار یو چې کله په خبر تر راځي موږ سره ملاقات ان شاء الله کوو ان شاء الله تاسو امید وبنه به پورا اتر کی ګم چې څنګه تاسو ما ته سوچ کړئ ان شاء الله لږه سه محبت مو وی سترګې پلار به یو ان شاء الله ډیره مننه جی ګرانو ګدونکو دا زمونږه مسرت خور اغي کال کړه او په خاص توګه مان دي موږ د میسج څخه کوم را روان دي خو دلته حالکه ما خدا اوی چې ما ولا وګی ور کړه وا جنه ته پوسه کو وګی وایڅ دا وای رښتې دې ته پوسه لکه دا دوی ته پتا چې ته پوسه کا لګتا وګی چلا وای څه وای ها ګتما اندر شه کې خو نه دمه تر په دمه نه پس ته وتی ته سبا ځوانان دي جی دمه نه پس برته وای خو زکه نه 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 دمه نه پس برته نه وای څو ورته ځو وای بیا دمه ته ودرګه دا باید اول په دی باندې دا مکمل باید د پښتو په کلچر ځان پوي کا پښتو سخت ده دګ ډیر شیان دي بوګان دي بازو بندونه دي وګي دي ماټوي ټیکا دا ټول باید تز دک ورسیده جینه ورسیده دمید تور تور زی ولا هوا ناسی ناسی شاما ما خیال کال لے ہاں اوکے جی ہلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو کر دے کم زی نرون جی سر سعودی عرب نہ خبر ہے کون اجمل خان سو خبر کوي اجمل خان خبر ہے کون سعودی عرب اجمل خان د سعودی عرب نه په خیر راغلی سترمشي درته وایو خیبر سحر کې څنګه راځي والی خیر الحمدلله زه خو ټیک ټاک یم زکی رحمان دا وال لګوچت کړ یار ته خدا سے خپه خپه زړګیا کجوري نه خوړی لګا چی کیف حالک زکی بھائی السلام علیکم څنګه هم له وعلیکم السلام هم کجوري مجوري جوړ نه خوري تر کجورو په باغ کې روانه ما ګرځي ما پکې ما دا پته ستا کجوري باغ دی کجوري په کله راسته چیری چیری شي کجوري چیری لاړی بل شهر نږدې نزدې څه مطلب مطلب هغه ته نزدې نو مطلب دا راځي در روان يم در اندر کلو ولا بس زه خو انتظار کې ستړی شم ستا کجور په صدا دلته وړي ګران شي دلته ورڅ ګران شو دا دا ورڅ ګران دی نو کجوري نه ګټ کی راو اسو مړه مونږ په دمونه نحن نحب كجوره كنزلنا كذا لا احب لغه العربي انت لا تفهم بلغه العربي وانا افهم كيف حالك يا اخي اهلا وسهلا شو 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 تعال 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 الحمد لله انتو ارسل يا غري السيارة ما شاء الله واي واي لك يار ريما انت دي بودي وانا دي خبري وكو زما خپل بچی په دې کولی او باندې بیمار دی کنه دا څوار لا کې طالب ماشوم دی ښا نو زه هغه مور پلار ته دا غر پات کومه چې یارا دا پولی او قطری چې دا هم ها کوي ډیر مننه یار خم میسج دی ورکو الله دې خوشحال لره سعودیا کې او خپل ته چلار شي عمره وکي کنه ماته دعا وکړه چې الله زمام ثواب وکي ښا رازوی عزت ګل استاد عزت ګل استاد ګوري عزت هم الله ورکړي ګل پرنګي سیرم خدای ورکړي دا بشک او خطوپه نه دا ورکړي
تو په دې مر جنانانو لور کړي چې استنه یې دي چې کم یو رايا ته مو کومه توفه رايا ده کوم دا څه خبره ده کنه او واده خو به نه کړي لا کنه یارا محمدی ګل لالا دروغ وته هم کرشته ورته نه ورشته همړ ودونه هم باندې کړي دي خبره زما رشته نه پټي ګر سړي کیږي موبایل یو ورځ ما چکاو لیکلی جانان ون جانان ټو جانان تری جانان پای او مای ګاډ ان تر جانان 500 رسیدلې نو ما ولل دا کومه لوله وای عزت ګل استاد چې زنګ بول راغی ولا وای خدا وای چې جانان څومي اغه ګولل جانان ډیر شمه ما زه زما د جون چې د محمدی ګل لاله زما د ملګرو ته په معلومات سم سیزن 1 سیزن 2 سیزن 3 کنټینیوسلی بالکل زکی صاحب واده مې کړل دي ماشومان شکر بس ماشومان نیم شته دي شکر مال الله او په مینم کړی دي یاره بس دسه دي چې نه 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 بس دوسه ډیر انسان ته هر مور په لار ته د پکار دی کنه چې د بچی خو خو کی په وجه د دې چې سباغه جون بیغه بچی ته ری نو دغه سي د لور او د زوی د دوانو په مونږ باندې حق دی نو مونږ د غوی رضا خلو کنه فکر په خپل خوشاله سره ډیر خصه خبره د ګوره په غم کې سوچ په کار دی ته نه ته پوز نه وکړې یعنی په غم کې سوچ په کار دی ها وای زکه غم ته پوز نه وکړې زوی دی په غم کې سوچ وکړه د زوی په غم کې چې دی له څنګه انداز غم په کار دی فلسفه مو وایې صفه د خبرې کوه تانه د پوسکړ نه مړه مونږ نیم نو کړ تانه دشته ګورا خو کې ګوري بابي ګوري ګورا دایله ته پوس نو کړې دوره ایریږي دای چې ته پوس کړې بیا بری چې خوشاله دي ماشاالله دوی زه خو ډیر یره زما خواسم خو خواګنا خو دا خبره بیا کوزا ها اوس لغمانه تر پرازو لغمانی ولې چې لغمان کې مزړګي پروت ته خوشاله سي زکي زما په پیښور کې زړګي ریواله کا او استاد جی ضرور د پیښور د زړګي سندره را لیو دانه بوې ښه ازما لغمان د زړګي سندره بر لغمان سرکه بر یو خستا سرکه به وایو د لغمان نسیمي اما کمپوزیشن نو مینوال بم ته نه خوند والی وا جار تاسو بم ته خوند والی جار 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 محمد ګل لالا وسره کدا سي بس بتني مست زمزم شي ها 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 دا مایک لګره کې محمد ګل لالا مور سره لګ ډیر زمزم شي د دیم زما رقیبانو کی راضی رارو کدر کدای اولی ونی دے کنا نه سوری دا اوبرنګ نه کنه نو اوبرنګ ما دا ما ملي چی او خبره دا سیدا ته ټول کو تاسو خپل پوي گئے لگ دے چې زمام په لیوانو کې اولنې بلد ته دوه ور سر راغلی دا خبره صحیح ده دا صحیح ده اسې خبره دا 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 اردو کې وای کنه خوب مل خوب گزرے گی جو مل بیٹھیں گے دیوانے دو مونگا درے وانے لی ونیو گوری دا خبر دا سوکم دا دام پا خود ندا دام په خود نه زم په خود نه ما او دا ځکه خدای پروگرام خلک ټول ګوي او ټول لیونی ورته نه استي اج په خود یاوي مړ داس لیونی یا خوای کا دریکا دریکا نه نه زمنګ کتون کې چې دی ورور زمنګ سره مینه لري مینه لري بس مهمه خبر هم دا چې زمنګ د پاره دومره وخت ضایع کوي چینل ټي وي ته ناز دي زمنګ د خوانه ورلای شي پریمانه پریمانه سلامونه سلامونه سلام دا مینه دا مینه لبز می ډیر وخت کنه قسم دې هر یو ګور مور ما مینا مادر مدر ټول د مینی ام ام لفظونه مام مام دا ټول ګور دې مینی نه شروع کی محبت ولا ولي چوچو چوي چوچو ما شو باندې وای او ماجیګری ما خام دا ټول د مینی مینی زیونه دي بالکل هم د سده ما ځګری او ما خام په خاص توګه ما دي ټایم هم سره لګ کم دی نو زه چې یو کم ځکنه زه به اجازه ته خلم ور بیا ټپو طرف ته بنزو خو مونږ به ټپی وایو بالکل او یو ټپس تاسو یو ټپس تاسو یو ټپس تاسو یو ټپس تاسو ٹھیک شو بالکل بدرنګ بالکل بدرنګ نو بس ګرانو کوتونکو زما طرف نه خو تاسو ته بای بای جوندیو سی اللہ خوشحال لرا جی منگا د دیو نے د خیبر سحر خبرونه چ سپیشل فرائیڈے ولا زکی ہوئی او
تربل مو پلوی او بخون کی چختن تالاس فارو خاد او بریلیو سے د لا پامان خپل دعاګانو کی مونږ یاد ساتي او ایوی ٹی خیبر ته سپیشل دعاګان کوي لوی الله پامان.